او جینای هغه په یو بل باندې مین وو او د سوات کم خلک چې دی هغه را پاسېده او دای په کانو باندې ویشته او هغه وی مړ کړو. دا کم خبر چې په سوشل میډیا باندې چلیږي ورسره کم دا دوه تصویران چې دي دا یو هلک او ورسره د خوا کې بله جینۍ چې ده د دیو دا کم تصویران هغه د سوشل میډیا د لارې په ټیک ټاک کې په یو مختلف قسمه ویډیو جوړې شوې دي او خلک یې شیر کوي. بره چې کم دی د جنازې د تصویر هم پکې لګولی دی او هغه ورسره هم شیر کوي چې دا جنازه ده. خو قیصه څه شوې ده؟ نو قیصه وایي څه دارنګې دا په سوشل میډیا چې کم وینا کېږي د هغې مطابق په وای چې دا هلک او دا جینۍ هغه په یو بل باندې مینو د یو بل سره مینه وه. نو وایي دا به داسې میلاوېده راملاوېده. نو بیا چې کم دی د کلي کم خلک چې وو هغه په دې باندې اخیر خبر شو او دا وایي بیا دواړه هغه مړه کړه. یعنې څوک مختلف قسمه خبرې کوي چې په دې طریقه باندې مړه کړه او په دې باندې خو حالانکې د دې کم خبر چې دی هغه مونږ کم د داسې کسانو سره چې رابطه وکړو په هغې کې څه حقیقت نشته. یعنې کومه منګوره په کې ښودلی کېږي چې دلته دا واقع راغلې ده نو هغې ځای مونږ کم رابطه چې وکړو نو په دې کې څه حقیقت هغه ریالټی نشته. یعنی دا یو خبر هغه دروغ. بلکې تاسو دی هلک او جینۍ ته وګورئ نو هغه هم پښتانه نه ښکاري بلکې د کومې داسې ښکاري چې کم د پنجاب یا د بل ځای خلک دي او هغه تصویر او د غیر اغېستي بیا ورسره داسې ویډیو لګول او هغه شیر کول نو دا یو ښه خبره نه ده. صرف او صرف دا دروغ چلیږي. نو ما هم غوښته تاسو سره کم د دې په هکله باندې کم خبر چې دی هغه شریک کم. امید لرم ویډیو مو خوښه شوي. که ویډیو مو خوښه شوي ویډیو لایک کوئ او که زموږ په چینل نه وي چینل سبسکرایب کوئ د راسي نور ویډیوګانو دپاره.